بدل ول دمرا سان چرت دی ساحر ول دمرا سان چرت دی ځان بدل ول دمرا سان چرت دی ما خپ ناس کړي دا ما خپ نخرو کړي دا ما خپ ناس کړي دا ما خپ نخرو کړي دا او ما ملنګي د ملنګانو د کوسو کړي دا او هغه دراغ لدا د لاړ لدا د تیروم شو هغه دراغ لدا د لاړ لدا د تیروم شو د ژوند قصه چا او خيار سمره پلنډو کړي دا او زچ ناروغ شم نو ما د کور مو باسي زچ ناروغ شم نو ما د کور مو باسي هغه واده پزن کدن کې دراتلو کړي دا او په اخرت کې اوسړی به مونږ ته ګوت نسی په اخرت کې اوسړی به مونږ ته ګوت نسی او وای به دیو ژوندګي ټول په ودو کړي دا او منصور سوک چې مینه پیژنې او ژوند پیژنې منصور سوک چې مینه پیژنې او ژوند پیژنې ما د هغو سره خبره د هغو کړې ده. السلام علیکم ګرام مینوالو زم سسر ملنګ حضرت بلال پروگرام خواره واره لالونه نن ناغلی او د زمیر خان زمیر صاحب خواله هغو کلی ته تاسو دای نه دا علاقه د هغو کلی ده چې په دې غرونو کې هغوی ناست دي او دومره د پښتو ادب د پاره کار کوي او تعارف محتاج نه دی نو راځي ورزو زمیر خان صاحب له زمیر خان صاحب اول خو ستاسو ډیره شکریا ادا کوم چې په دې لنډ تنګ وخت کې تاسو موږ دومره وخت راکو نو ډیر زیاته مننه وکړم او خپل پروګرام کې ته په خیر راغلی ډیره مننه مهرباني یو جهان مننه او بل خو زما د پاره د پهر خبره داره چې بای ته داسې سړی رور یې چې محمد ول منصور صاحب خو دا ټول دنیا ټول دنیا لن کې زمونږ په خپل مشر دی زمونږ استاد دی ډیر ښه انسان دی او بل تاسو یو جهان مننه تاسو چې دا سواد ته منځ نه دلته زمونږ دی وچ علاقې ته کوټ منظری بابا بړه کلي ته رالی او دې غره په سر هم پروګرام را جوړ کړو نو ستاسو یو جهان مننه او بل دا خبره ډیره ښه خبره ده چې د دې پښتو د دې ټکو د وړاندې کېدو لپاره تاسو دونه ګام کیښی دی نو الله مو په دې کې کامیاب کا ډیره مننه زمیر خان زمیر صاحب کلام یو د مینوالو سره شریک کو نو ډیره زیاته مننه به وکړو مننه او هغه خو چې کوم دی نو پیل ته هغه غزل وامه چې د ډیرو خوش قسمتو سره یار ملګری کیږي د ډیرو خوش قسمتو سره یار ملګری کیږي او زمونږ سره اکثر دشمن په لار ملګری کیږي مننه د ډیرو خوش قسمتو سره یار ملګری کیږي او زمونږ سره اکثر دشمن په لار ملګری کیږي او یو ملا صاحب وایه د دې خوب تعبیر مې څه دی یو ملا صاحب وایه د دې خوب تعبیر مې څه دی او زما سره د شپې په خوب کې مار ملګری کیږي مننه یو ملا صاحب وایه د دې خوب تعبیر مې څه دی او زما سره د شپې په خوب کې مار ملګری کیږي او په مونږ پسې د وچو غرونو کاڼي را پرېوځي په مونږ پسې د وچو غرونو کاڼي را پرېوځي او دا څوک دی چې زما سره په جار ملګری کیږي مننه په مونږ پسې د وچو غرونو کاڼي را پرېوځي او دا څوک دی چې زما سره په جار ملګری کیږي او خدای خبر چې ما زړه د چا هزار وهلی و خدای خبر چې ما زړه د چا هزار وهلی و ماښام رانه جدا شي چې کم سار ملګری کیږي مننه زمیرا خوشحالي د محبت لږ وروستی وي زمیرا خوشحالی د محبت لږ وروستی وي او خزان وهلی ګل سره بهار ملګری کیږي او بل یو دوه درې مننه یو دوه درې شعرونه دي چې صبر کې ثواب د انتظار کې میلاویږي صبر کې ثواب د انتظار کې میلاویږي او صدر ته د مینې نه انکار کې میلاویږي مننه صبر کې ثواب دې انتظار کې میلاویږي او صدر ته د مینې نه انکار کې میلاویږي او رقیبا راشه مړه چې دوه درې ته در لواخلم رقیبا راشه مړه چې دوه درې ته در لواخلم او ستا په شان سړی خو په بازار کې میلاویږي مننه رقیبا راشه مړه چې دوه درې ته در لواخلم او ستا په شان سړی خو په بازار کې میلاویږي او سپیړې دي راځي زمونږ له مخ له مونږ پوهیږو سپیړې دي راځي زمونږ مخ له مونږ پوهیږو سپیړې دي چې مونږ ته په دې ښار کې میلاویږي او په هغې پسې یو غزل دی بل دی نوی غزل دی اړو ویلې مې نه دی چېرته چې چمن که پکې نشته خو ګلونه پکې ډېر دي چمن که پکې نشته خو ګلونه پکې ډېر دي او ژوندون پکې تیریږي که غمونه پکې ډېر دي مننه او ماته مې د کلي ښکلي ټول طبیبان ښکاري دا مې کلی دی
ماده می د کلی خولی ټول ته بیبان خکاری وی با کنه خیر دے که زخمونه پکې ډیر دی او نیم زړه می راوړې نیم پخار کې پاتې شوی دی نیم زړه می راوړې نیم پخار کې پاتې شوی دی خولی د دنیا او ظلمونه پکې ډیر دی مننه او زلې ونی نیم چې تش ګوګل د خار نه راغلم زلې ونی نیم چې تش ګوګل د خار نه راغلم مومنه کول خو شرطونه پکې ډیر دی مننه او خیر دی کور میوران کا خدا زوړ صندوق ته راکا خیر دی کور میوران کا خدا زوړ صندوق ته راکا ظالم سپاره او قرانونه پکې ډیر دی مننه خیر دی کور میوران کا خدا زوړ صندوق ته راکا او ظالما سپاره او قرانونه پکې ډیر دی او زمچ په هر لارا سمخه لراشی زمچ په هر لارا سمخه لراشی او د ازړه می پټکور شستا یادونه پکې ډیر دی او هغه ویل مننه هغه ویل زمیره چرتخار کې به میلاو شو هغه ویل زمیره چرتخار کې به میلاو شو ستا کلی ته درتلې نشم غرونه پکې ډیر دی ډیر خډیر لا ګران وینوالو د زمیر صاحب نه خسته کلامونه تاسو واوې د امید لرم چې ډیر خوندونه به ته اغستی وي خو دومره سفر یو کړی ده نو یو کلام به خیر ده بلم د زمیر صاحب نه واورو زمیر صاحب او قبل کلام یو مینوال ته ډالې کو نو ډیر مننه وایو کوم بس دا کلام خو بو ته لازمي ډالې کوم ټول مینوال دی مسافر دی خو چې بل غختنه را نه تاسو وکړي که تاسو په زما غزلو کې داسې انتخاب ده تی تاسو کوم وخت کلام مسافر راته وایو زما خو خوخ کلامونه د منصور صاحب منصور صاحب خبره ما ته ټول ګران دي خو غزل نه درته درې سلور شعرونه مخکې وامه چې زما د خوږ زړګي قرار مسافرۍ له لاړو زما د خوږ زړګي قرار مسافرۍ له لاړو زما د سپینې ګیرې یار مسافرۍ له لاړو او بچیا زه اسکول ته زه خو بیا د وخته راځه بچیا زه اسکول ته زه خو بیا د وخته راځه او بچیا اوس ته ګورئ پلار مسافرۍ له لاړو مننه او خویندې دې راغللې تپوس یې کول علامه څه شو خویندې دې راغللې تپوس یې کول علامه څه شو ما ورته وویل هغه خوار مسافرۍ له لاړو ای قرضداریا دروازه مو خدر به یې کو ای قرضداریا دروازه مو خدر به یې کو سړی مو نشته سړی سار مسافرۍ له لاړو مننه او ماشوم بچی دې په اختر کې وې د عجیبې څه شو ماشوم بچی دې په اختر کې وې د عجیبې څه شو ما ورته وې ستا نزار مسافرۍ له لاړو او دوه درې شعرونه برته نور هم وامه چې غل چې هر کله په غلا کورونه وران کړي غل چې هر کله په غلا کورونه وران کړي خپل ترې جوړ نه کی بلا کورونه وران کړي مننه او پښتون غل چې هر کله په غلا کورونه وران کړي خپل ترې جوړ نه کی بلا کورونه وران کړي او پښتونخوا چې را لچا دلو دو بیکړه پښتونخوا چې را لچا تل دلو دو بیکړه د دې خلکو دی الله کورونه وران کړي مننه او پښتونخوا چې را لچا دلو دو بیکړه د دې خلکو دی الله کورونه وران کړي او خپل کورونه به خامخا ورانېږي خپل کورونه به خام خاورانیږي څوک چې هر کله د چا کورونه وران کړي او بل شعر دی پکې چې زمیره باز وایي د شتګردي یې زمیره باز وایي د شتګردي څوک په پی سبیل الله کورونه وران کړي مننه یې زمیره باز وایي د شتګردي څوک په پی سبیل الله کورونه وران کړي او دوه درې شعرونه راته نور هم را یادېږي د ټولو مینوالو ته پښتنو ته ډالۍ او یو خبره به راته کومه دا به ته کټکې نه زما ملګری دی د ګړی عثماني خیلو زموږ د علاقې زید او هغه د بل ملګري نوم نه بیا هېر شو چې خامخا په یو پروګرام کې بایي زموږ لکه ملګری مې دی بیا رانه خفه کیږي نو هغه ته هم دا شعر ډالۍ چې زما د هر ارمان ارمان خو به دې نه پیدا کوو زما د هر ارمان ارمان خو به دې نه پیدا کوو خدای مړې کړم جانان خو به دې نه پیدا کوو مننه زما د هر ارمان ارمان خو به دې نه پیدا کوو خدای مړې کړم جانان خو به دې نه پیدا کوو او د دغه دواړو نه په اور کې هر سړی ولاړ دی د دغه دواړو نه په اور کې هر سړی ولاړ دی چې د رقیب د دغه دواړو نه په اور کې هر سړی ولاړ دی یا دا رقیب او یا شیطان خو به دې نه پیدا کوو او یا خدای و دې لید د ظلم انتهای وکړه خدایا او دل د ظلم انتهای وکړه چې د غریب پیدا کو خان خو به نه پیدا کو او دا غي دعا او که خیره و خو کولې نو دا غي دعا او که خیره و خو کولې نو سلې ونه دې زمیر خان خو به نه پیدا کو مننه دا غي دعا او که خیره و خو
کولی نو سلی ونی دی زمیر خان خو به دینه پیدا کو ډیر ښه ډیر الله ګرانو مینهوالو د زمیر خان زمیر صاحب نه تاسو دغه ښایسته کلامونه واورېدو امید لرم چې تاسو به ترې ډیر خوندونه اغوستي هم په هڅه باندې به ګرځو چې دغه شان د پښتو تکړه تکړه لیکوالان تاسو د خواره واره لړنو په دې سترګه باندې راولو نو په دې باندې دغه خپرونه سرته رسي. ستاسو نه اجازه غواړم. د لوی الله په امان.